دغه نیالګي د چارو ادارې د کارکونکو لخوا اخیستل شوی او د کابل ښار په کورله پښته سیمه کې د ښودلو لپاره راوړل شوي دي. د یاد دفتر کارکونکي وایي دا کار یې د ښار د زرغونتیا او ښکلا لپاره کړی. دوی له خلکو غوښتنه کوي چې د نیالګیو د ساتنې او پالنې په برخه کې د ښاروالۍ له ادارې سره همکاري وکړي. از تمام کارمندای اداری امور پول آنها برای قرص نهال ها جمعواری شد و امروز کمپاین نهال شانیش جریان داره. در همشهران نوختان داده چی ده حفظ و مراقبت ساعت پاملارو نوکی او مطلب او اداره نه مغوختنه لکه د حفظ مراقبت ریاست نه مغوختنه دا چې کوم نرنه چې دلته ولګل شي هغه نیل چلته ولګل شو دا غنه باید په سمه ساتنه وکړي. بل خو د چارو ادارې د ساتنې مراقبت او څارنې مرستیال وایي چې د دې اونۍ تر پایه به د چارو ادارې د ملکیتونو په اړه ونسي مو کې شاوخوا نو نظر مسمر او غیر مسمر نیالګي کینوي. ما در ساعتی کې ملکیت اداري امور است کمپاین اجرا کردیم که مجموعاً الا ختم هفته جاری ما در حدود 19000 نهال در ساعاتی که مربوطه اداری امور از غرض خواهیم نمود. په ورته وخت کې ښاغلی مجددي وایي چې سږ کال به تاریخي سیمې د حکومت لپاره په تفریحي او عایداتي برخو بدلې شي. به صورت کل اداری امور میخواهد که ملکیت ها به عواید بروه. ما ساعات جهت تفریح شریع آماده میسازیم، مثل که ساعات پغمان آماده شده. ما چند ساعت دیگر هم امسال به عواید میسپاریم و به روی مردم باز میکنیم. چارواکو تل له خلکو غوښتي چې د تفریحي سیمو په ساتنه او د نیالګیو کینولو په برخه کې د اړوندو ادارو له کارکوونکو سره همکاري وکړي.